غزا کلا بند هدیره پر پلسطین د اسرائیلو خونړي بریدونه او روانه نسل وژنه. په پلسطین کې څه روان دي او اسرائیلو په پلسطین کې کوم وحشتونه پیل کړي؟ دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي بشپړ حال په همدغه روانه شننه کې راسره وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. دا تیر کال د اکتوبر په اومه د حماس جنگی ډلې پر اسرائیلو یو خونړی برید وکړ چې په ځواب کې اسرائیلو د غزې پر تړانګې پراخ غچ اخیستونکي ړندې بمباری او پوځي عملیات پیل کړل چې تر ننه روان دي. تر دې مهاله په دغه جګړه کې د غزې زرګونه اوسیدونکي وژل شوي، په لسګونو زره ټپیان او تری تم شوي دي، او د غزې لویه برخه استوګنځایونه له خاورو سره خاورې او ویجل شوي. نږدې 15 میاشتې کېږي چې اسرائیلي رژیم د غربي هیوادونو په بشپړ سیاسي، نظامي او مالي ملاتړ د جګړې د بین المللي قوانینو خلاف د فلسطیني ماشومانو، سپینګیرو او ښځو قتل عام، د کورونو او بازارونو او روغتونونو او حتی د بې ځایه شویو وګړو د کمپونو ویجاړول روان کړي. اسرائیل دا هر څه د حماس د هغه غلچکي برید په مقابل کې د توجیه وړ بولي چې د دوی په وینا حماس د اکتوبر په اومه ملکي اسرائیلیان په بېرحمۍ وژلي او د ښځو او ماشومانو په شمول د دوی اتباع غزې ته اختطاف او د انساني سپر په توګه یې کاروي. د حماس د دغه برید په پایله کې چې اسرائیلو ته د عامو فلسطینیانو د وژلو کومه پلمه په لاس ورغلي، د ډیرو خپلواکو کتونکو په باور د حماس د جنګي افراطي ډلې ماهیت یې تر پوښتنې لاندې راوستئ چې آیا دا ازادي غوښتونکې ډله ده او که دا هم لکه د اسرائیلو په څیر د سترو قدرتونو یوه نیابتي تروریستي ډله ده چې د ریښتینی فلسطیني ازادي بښونکي غورځنګ مخه یې ډپ کړي. نږدې یوه نیمه لسیزه وړاندې د غربي او غیر غربي عناصرو په پټه او ښکاره ملاتړ په ډراماټیک ډول د غزې کنټرول د حماس لاسته پرېوت او د فلسطین د ازادۍ غورځنګ ولسي خوځښتونه د غزې له تړانګې څخه وویستل شول او ورپسې سملاسي د قطر په دوحه کې حماس ډلې ته لکه د افغانستان د طالبانو په څیر سیاسي دفتر، مالی او مطبوعاتي حمایت ورکول پیل شول چې لا هم دوام لري او ښکاره د نړۍ ګوټ ګوټ ته سفرونه کوي. حماس ته د غزې تر سپارلو وروسته د دې اټکل کېده چې د حماس ګوندې وې جنګي ډلې ته د فلسطینیانو برخلیک سپارل هغوی لا ډیر د اسرائیلي ښکېلاک لاندې شکنجې ته راکاږي او پر فلسطین د اسرائیلو او د هغوی د غربي ملاتړ ظلم او ناروا تر دې وروسته اسانه توجیه کېدلی شي چې روانه جګړه یې ډیره روښانه او بربنډه بیلګه ده. په غزه کې د روان وحشت تر ټولو ستراتیژیک اړخ دا دی چې ټوله نړۍ په لوڅو سترګو ګوري چې د نړیوالو زبرځواکونو په لاسونو جوړ نړیوال قوانین د جنگ اخلاق، بشري نورمونه او په نهایت کې انسانیت د تلویزیوني شبکو د کمرو مخې ته تر خاورو لاندې کېږي، خو دوی یې مخه نه نیسي او ننداره یې کوي.